تم نه دي زه بسم الله الرحمن الرحیم خپل درس insert links ګروپ وایو زه بسم الله الرحمن الرحیم خپل درس لینک خپل لغوي معنی ارتباط ویل کیږي د ارتباط شکل ځینې وخت تاسو پام پرو کې په انټرنیټ کې چې تاسو یو سفر خلاصوي چې کلیک پرو کې په اتومات هغه سفر درته خلاصي یو عنوان یو شی لیکل شوی چې تاسو کلیک پرو کې هغه موضوع ټوله مکمل درته خلاصي نو موږ دلته د دغه لینک څخه استفاده کوو لومړی دلته هایپر لینک لرو هایپر لینک ارتباط ویل کېږي کنټرول کې شارټکټ کې ده که غواړئ چې د دوو ډاکومنټو ترمنځ یا د انټرنیټ د صفحو ترمنځ یا په دغه فایل کې د صفحو ترمنځ ارتباط ورکړئ د هایپر لینک څخه استفاده کوو هغه وخت کې موږ د هایپر لینک څخه استفاده کوو دا معلومات په ستاسو سره مخکې در سره وي مثلا دلته یو نفر دی عبدالعلیم وایي زه په پوهنې په ریاست کار کوم زما څخه د لیسو باره کې معلومات غواړي دی راځي شیرزاد فاونډیشن دا د یوې لیسې باره کې معلومات دي مثلا احمد شاه د عمومي معلومات لیکي راته د لیسو سنټرال نومانه ته لمر روشن ځلاند بس ته ځلاند اوس مثلا دی چې په دفتر کار کوي د مشر ته یې وایي د دغه لیسې باره کې معلومات راکړه نو دی بیا پسې ګرځي هغه لیسې معلومات پیدا کوي دا ده ته زور غواړي نو دی راځي دی اول د واره د دې سره ارتباط ورکوي د شیرزاد لیسې ده د شیرزاد لیسې سره ارتباط کوي د لمر د لمر سره د روشن د روشن سره ځلاند د ځلاند سره نو دا معلومات به د ده سره دلته ورسره وي مخکې به ده دا معلومات یې پلاس اپ کړي د ځلاندو د دې ده نو دی راځي مثلا د شیرزاد سره فاونډیشن وکړي د شیرزاد انتخابوي پر هایپر لینک باندې کلیک کړي دې ته وروسته دلته راسه دی وایي دغه ټکسټ ډسپلی تا ته چې خط معلومیږي هغه به په کم نامه وي شیرزاد فاونډیشن په نامه وي ته کولی شې چې دا خط یې ور چینج هم کړې وایي هغه فایل چیرې پروت دی زه ورته یم فایل پر ډیسټاپ پروت دی کوم فایل دی مثلا زه ورته یم اداري فساد دغه فایل دی سیده یو فایل زه ورکوم فرض کړئ دا معلومات دی بیا دی راځي د لمر د معلوماتو سره ورکوي هایپر لینک وایي کوم فایل دی زه ورته یم دا مې پر ډیسټاپ سیف کړی دی دا د چی په نامه دی مثلا دا د دغه ژورنال په نامه دی سیدي داسې ارتباط دا نور ته هم دغه رقم اوس که ده ته وایي چې د شیرزاد فاونډیشن معلومات راکړه ضرورت نشته دی په خپل ډاکومنټو په خپل کتابو کې سره وګوري دی کنټرول بټن نیسي پر شیرزاد فاونډیشن باندې کلیک کوي وایي غواړئ چې دغه فایل درته راخلاص کړم ورته وکړې د شیرزاد فاونډیشن باره کې چې کوم معلومات چې ټوله درته راخلاصوي چې دا دغه موضوعات پکښې زه ورته یم یا د لمر معلومات راته راخلاص کړه پر ده باندې کنټرول بټن نیسي دغه لمر باندې کلیک ورکړي هغه د لمر باره کې سنټر باره کې چې کوم معلومات یې هغه ټوله مکمل ورته راخلاصوي دا نه ستاسو په مطلب یعنی هایپر لینک ارتباط ورسره ورکوي د پردا فاک دلته راځم د ډاکومنټونه لیکم بل مثلا دلته کابل لیکم درته راځم اوس درته وایم ما زه ته یې پلار تشریح دا چې خلاص بیا سوال وکړه جلال آباد دلته دا موضوع په دې کې ځینې شیان پاتې اپلای بوک مارک درته وایم بوک خپله کتاب ته ویل کېږي او مارک نشته ویل کېږي د بوک مارک په واسطه کولی شو که چیرې موږ په ډاکومنټ کې خط لیکلي او یو ځای نښانې کړو دا کیسه په یادې پخوا چې به کوچنیانو درسونه ویلی په مدرسو کې هغه نښان به یې ورسره و یا په قرآن شریف کې نښان به یې ورسره چیرې ځای به یا موږ ته چې اوس یو کتاب وایي خو یې ورکه په شکایت کړو اوس بیا نه وایي هغه دغه د سلیک یې ورسره ورکړي نه د ستا شی ورکړي چې هر ځای په درس وایي هغه تار په شکایت بیا چې پیدا کوې ما زیاتاره ایسته تاسو تر اوسه لیدلي دي دا شیان دا اوس که موږ په کمپیوټر کې درس وایو نو څنګه یې نښاني کوو نو بیا د بوک مارک څخه استفاده کوو مثلا دا کندهار مې انتخاب کړئ بوک مارک ته راځم مثلا دا شاګردان چې دلته تاسو ته راځم دغه در کوم سیمینار در کوم زه ورته یم د کندهار موضوع د احمد ده احمد به د ضیا ده مثلا احمد به په دې موضوع پسې ګرځي د کندهار باره کې به احمد معلومات راټولوي یا ضیا به معلومات راټولوي دا خو ده نښانې کوي یا مثلا داسې فرض کړه چې اوس د کندهار پر درس چا ویلي احمد ویل دا یو نښانې ده بوک مارک ته راځم مثلا دا چا ته ورکوم کابل احمد ته یې ورکوم اوکې
مثلا دا جانان ته درس ورکوم یعنې هر عنوان چې ته انتخابوې ستا موضوع چې دی هغه ته چې پر برخو ویشي هغه به داسې انتخاب کړي ښه دی دا یو جلال آباد له پاته بوکمارک راته په نښه کړه دا د چا په واسطه د عمر په واسطه اوکې اوس که تا ته یو څوک ووایي چې مثلا ته عمر ته چې کوم درس ورکړی یا د عمر درس ته ولاړ شه یا مثلا دی موږ پر لیسه کار کوو ما ته چې ته به دغه لیسه ګورې ته به دا د یوې اتیا پلان یې جوړ کړې اوس مثلا دی پر بوکمارک باندې کلیک کوي مثلا ضیا وایي زما رقم ځای دی زه باید کوم ځای ته ولاړ شم ګوټ باندې کلیک کوي ورته ته باید کندهار ته ولاړ شې که جانان انتخاب کوي زه باید چېرې ولاړ شم هغه دی باندې کلیک وکړه دی ته وایي ته باید کونړ ته ولاړ شې په کونړ کې دا معلومات وکړي مثلا دی د احمد درس ته ولاړ شو ګوټ باندې کلیک وکړه دی د احمد درس ته راغلی کابل دی سیدي یعنې چې پر هر درس باندې کلیک کوي دی هغه ځای ته ځي ډیلیټ کولی شئ چې یو بوکمارک ډیلیټ کړي چې تاسو نښاني کړي او ګوټ هغه ته ولاړ شئ ایډ یو بل اضافه کړي دا چې دي اوس موږ ته د چې بوکمارک نیم دا د نامه په واسطه راته ترتیب شوي دي ګوره اول احمد راغلی ضیا اخر راغلی دی ولې باید اول ضیا راغلی وی ځکه چې موږ اول ضیا ولیکئ خو یا دی د اې بي سي د رویه ترتیب وي اول هغه نومان اولي چې په یې سره شروع شوي زه ورته وایم دا د موقعیت د رویه راته ترتیب که اول چې مې ولیکل دي هغه راته راغلی اوس بېرته بوکمارک ته هایپرلینک ته راځو په هایپرلینک کې یو دوه درې شیان پاتو پر هایپرلینک چې کله کلیک وکړو دلته موږ ته چې لرو دا خو که موږ ته د یو فایل سره ارتباط ورکوي هغه فایل نوم به دلته به مو نوم ولیکئ چې دغه نوم چې دلته راته ښکاره کېږي هغه فایل چې چیرې پروت وي په ډیسټاپ پروت وي فولډر د هر شي سره چې ارتباط ورکوي هغه فایل به ټوله راخلاصېدی درته دلته براوس پیج لرو یا د صفحو سره ارتباط ورکوي دا هغه صفحې دي چې تا راخلاص کړي یي او صفر کړي دي نه یي ته کولی شې د هغو سره ارتباط ورکړې مثلا د کوم ضرورت دغه سره ارتباط ورکړه اوکې که کله چې ته کنټرول بټن ونیسې کلیک ورکړې په اتومات ډول دغه صفحه که موجوده وي دا درته راخلاصېږي اوس نو دا موجوده نه ده دا صفحه صحیح دی هغه ادرس دی شان یې ټول درته لیکلي او بل ته فایل ریسینټ دی په فایل ریسینټ کې وګوره که چیرې تا هغه کم بوکمارکونه کم شیان تا ورکړي دلته ته کولی شې چې د ریسینټ فایل اوس هغه شیان چې تا مخکې استفاده ځینې کړي هغه دلته درته ښیي سیدي ګورې دا هغه ریسینټ فایلونه دي چې ګوره اوس موږ له دغه اتکلا سره ارتباط ورکړي که نه کوي ور نو هغه د انټرنیټ صفحه دغه د اکسل صفحه جره خلاصه کړه مثلا دا ادارې په سا سره مو کړي که دې سره ارتباط ورکړې کله چې کنټرول بټن ونیسې پر ده باندې کلیک وکړې دا صفحه په اتومات ډول تا ته راخلاص یعنې دا چې مخکې تا ارتباط سره ورکړي هغه تا ته ښیي او بیا هم پر هایپرلینک کلیک وکړو پلیس ان دیس ډاکومنټ یا په دغه ډاکومنټ کې راته وګوره مثلا که چیرې تا کم بوکمارکونه ورکړي هغه بوکمارکونه درته اړوي مثلا زه ورته د ضیا بوکمارک ته ولاړ شه کله چې زه کنټرول بټن ونیسم پر ضیا کلیک وکړم دی وایي هغه کندهار موضوع وه په یا موضوع خو کندهار مو زیات ورکړی مثلا که ته راسې د ډاکومنټ په پای کې اډ کې هایپرلینک ته راسه ورته د احمد دا راته وکړې دا د احمد انټر یې کړه بیا د هایپرلینک ته راځي وایي د جانان دا راته اډ کړه اوکې بیا راځي مثلا د یونس ته راته اډ کړه د هرې وده چې اډ په دې شکل بیا اډ کړې اوکې که اوس که مثلا احمد زما دا کم ځای دی زه باید چیرې لاړ شم ما خو د هایپرلینک بوکمارک ما نښاني کړي وو دلته یې درته ښیي وایي کابل دی مثلا دی وایي جانان زما را کوم موضوع ده پر جانان باندې کلیک دی وایي دغه موضوع مثلا عمر زما را کوم موضوع ده پر عمر باندې کلیک وایي جلال آباد مکمل معلومات چې درته ښیي او بل پر هایپرلینک باندې کلیک کوو دلته په دې ځای کې بل شی هم دلته موږ ته ادرس لرو که چیرې تا ته یو ادرس در معلومېږي د انټرنېټ د یو صفحې سره زه ارتباط ورکوم خوب چې نه دی کړی له سیمې ملک پر هایپرلینک باندې کلیک وکړه دلته ورته ته د انټرنېټ صفحې سره ارتباط ورکوم مثلا www.google.com ورته کله چې پر دې ځای باندې کلیک وکړي په اتومات ډول چې ما ته ګوګل سایټ راخلاصېږي کنټرول بټن سره کلیک پر وکړه چې انټرنېټ موجود وي تا ته په اتومات ډول ګوګل سایټ راخلاصېږي او بل کریټ ا نیو ډاکومنټ مثلا زه دلته د نیو په نامه سره یو کمانډ ورکوم دلته کله چې په دې باندې کلیک وکړئ ډاکومنټ نوی ډاکومنټ راته راخلاص کړه هایپرلینک نیو ډاکومنټ دا نوی ډاکومنټ کله چې پر نیو ډاکومنټ باندې کلیک کوم نوې صفحه راته راخلاصه دا نوې صفحه په کوم نامه سره درته راخلاص کړم مثلا زه په دفتر کار کوم زه ورته همیشه په کوم نامه راته راخلاصېږي
په دغه نامه سره تر خلاصېږي. اوکې اوس دا کلوز کړه. کله چې زه پر دې باندې کنټرول بټن سم کلیک پوره کړم دی ماته نوی سفر خلاصوي. دا دی د KGR یونیورسټي په نامه سره تر خلاص. دا خو موږ ته د کنټرول ان کوم ووایي هم بیا راته خلاصول خو نوم به جشن نوم جنریک نیم به ورکوي او دغه KGR یونیورسټي دا خو کم نیم دی ګیمر نیم دی چې موږ جوړ کړی دی. او بل ته ایمیل ادرس ورکو کولی شو د ایمیل ادرس سره ارتباط ورکو. مثلا ته ما سره دا کسان سره دي د جنان په نامه سره کس دی د پوپل زاره پلا چې دی ته ایمیل استوم نو زه به چیش کوم پلا به زم خپل آی ډي به راخلاصوم ځینې وخت آی ډي نه راخلاصېږي بیا به درته ایمیل استوم زور غواړي نو زه ورته زه د ایمیل ادرس لیکم کله چې په دې ځای کلیک وکړئ په اتوما ډول درته ایمیل وراستوه هایپر لینک باندې کلیک وکړه ایمیل ته راسه د ده نوم چیش دی وایي جانان دی وایي ایمیل ادرس یې چیش دی زه ورته مثلا هغه ایمیل ادرس به تاسو ولیکئ ډاټ نصیر صحیح دا زه یو نوم ورکوم یا مثلا کولی شئ @gmail.com موضوع چې شته همیشه د سر پر کوم موضوع خبرې کوي د میټینګ د سر زه لرم صحیح دی همیشه زه کار سره میل رسم میټینګ ورسره کوم اوکې که اوس که غواړم چې زه درته ایمیل ورواستوم کنټرول بټن ونیسئ پر ده باندې کلیک وکړه په اتوما ډول آوټلوک پروګرام راخلاصېږي فقط هغه خط یې ولیکه نور یې سینډ کړه په اتوما ډول درته ایمیل استول کېږي دلته بابولالی دلته ورته ولیکئ چې هر څه بابولالی پر سینډ باندې کلیک وکړئ د ایمیل به خپله واستول شي هغه بیا جلا موضوع ده هغه بیا ګروپ جوړېږي ګروپ په زرهاو کسانو ته پیپلاس هغه جلا موضوع ده دلته یې په دې شکل استولی شي دلته داسې هم کولی شئ چې بیا مثلا کماک شی دی بل ادرس ولیکئ دې ته یې واسو په CC کې هم کولی شئ چې بل چا ته یې وایئ BCC کې هم کولی شئ چې وایاستئ یعنې ډېر کسانو ته چې هستئ هغه بیا موږ ګروپ جوړو د هغه د لارې استفاده زموږ کوو صحیح دی دلته پوسه کولی شئ په اتوما ډول چې واستئ هایپر لینک واستوئ او ایمیل واستوئ بخش دي بل دلته راځم د ایمیل ادرس ورته هم ده سره دغه د ایمیل ادرس دی او دغه هم سبجیکټ موضوع ده دلته موږ چې لرو سکرین ټایپ لرو سکرین ټایپ معنا ماته د ده تشریحات وښیه چې دی چیش دی ګوره زه چې اوس کله دې ځای ته مه اوس ورنږدې کړم دی فقط ماته ښیي وایي دغه چیش دی میل ټو چې ته ایمیل هستی چاته هستی جانان @gmail.com ته هستی موضوع چې دی میټینګ دی زه ورته امیا ته ماته دلته ډېره تشریح راکړه چې زه په پوه شم یو څوک دغه زه که ما په دفتر کې زما سره کارمند راسره که ما هغه ته دا شی جوړ کړی هغه نه پوهېږي نو په هایپر لینک باندې کلیک وکړه هغه ایمیل ادرس بیا ولیکې مثلا عمر @live.com موضوع چې دی مثلا ټریپ TRIP سفر معلومات راکړه دلته ته هغه معلومات ورته لیکلی شې پلیز Control plus click to open the MS Outlook screen then type the body of the text اوکې که دا سکرین ټایپ دا ما فقط ما زه تشریح ورکړه اوس دی کله معلومات رنجي کلته میسج ورته وایي پلیز پریس د کنټرول کی پلس کلیک ټو اوپن د MS Outlook screen then type the body of the هغه میا دی اومې رسوي د body of the text چې یعنې کنټرول بټن من څخه کلیک وکړه چې تا ته Outlook پروګرام سکرین نه خلاص ته خط ولیکه په پښتو یې ورته لیکلی شي اوکې که هغه Outlook پروګرام په اتوما راخلاصېږي ته کولی شي چې وایاست دا د هایپر لینک موضوع بل دلته موږ لرو کراس ریفرنس لرو د کراس ریفرنس واسطه کولی شي که چیرې تا بک مارکونه ورکړي که چیرې تا هیډینګونه ورکړي که چیرې تا فوټ نوټ ورکړي انډ نوټ جوړ کړي اکویشن جوړ کړي چې هغه مو در اوسه یو لا نه دی ویلي نو هغه کولی شي د نامه په واسطه یې اډ کړي مثلا تا دا چیرې راته اډ کړه تا دا د کتاب په سر کې راته اډ کړه د صفحې یا ډاکومنټ په سر کې راته اډ کړه اوکې که دی وایي تا پر څه شي اپلای کړی دي زه ورته یم ګورئ هیډینګ مو ویلی دی بک مارک مو هم ویلی فوټ نوټ و انډ نوټ و اکویشن دا مو یو لا نه دي ویلي زه ورته یم بک مارک باندې وایي د احمد دا ګورئ د نامه په واسطه راته ډي نوم دلته احمد یې اماده د احمد موضوع راته ښیي چې کابل دی
زورته هم د جانان د راته اټکه د جانان د دی وایي کونړ دی زورته هم د عمر د راته اټکه د عمر د درته اډي زورته هم د زیاده اټکه د زیاده اډي او دلته انسرټ از هایپرلینک وایي آیا هایپرلینک ورکړم که یا چې کله کنټرول بټن ونیسه کلیک پوره کړي هغه صفحې ته چې بوځم که یا اوس یې دغه نه کوي ور دا په دې خاطر چې دلته غلطي ده ځکه چې دلته ضیا ورسره لیکلی دی په دې خاطر یې دا رقم ورته راوځي او اوس که زورته جلال آباد ته ولاړ شه کنټرول بټن ونیسه بس په اتومات ډول جلال آباد موضوع ته راځي مثلا زورته د کابل موضوع ته لاړ شه کابل باندې کلیک کړه په اتومات ډول کابل ته راځي کابل دا دی یعنې دی هغه نومان چې تا اټ کړي ده په اوس هم کولای شي ولاړ شي خو دی فقط هغه نوم ولایت درته ښي مثلا کونړ د چا دی د جانان دی ته د کونړ موضوع ته ولاړ شه کلیک وکړه کونړ موضوع ته نن دپاره د غونه بس